سلام اخوات ابو كوني مرغينا موت يا مانا سبيك واطيك ورده ورده شاطر ما
نه بس دای پر ما دی ته په دای په څو ده نه دروځي پر په نیمه سره نو ته غوري کیروټ بیا په څه پکې منه دا سامه خدمتونه کړم د شاله من نه جوړو د اخلاص بلکې زلیل ته ول نکړه شالی کړی دا سره په څنګه سي اکا جان دې د نصر لپاره ما څنګه دا راکړه دې لري امر راځي دا هغه صاحب کوم دې سترګې لیدې چې سم ګرور بریده شنو یې نو دا پاتہ تاو چا ورګه دا خوټ نه دي دا جانا کنه پهلوان ته دنه سم دای په پیګو کې وي پهلوان ځان وو د سترګو دې بده دغه دې واسکه په تا خدای دا نو ډګم نه ده لکه دا بارډر سچ وسلا را واره یا په دې کې نه ګدام کې پر انا ول واره ګوتی کې ول راغه جانا په سیمه اڅه دا که څه ویل سخت ته جنګ وکوي څدای سوای له کوم ځباک چې پر سمالی شو دا تر اوسه په اولاد مو ورته او ته په پردارو دین جو خو درې پردا کو نه ولي کور د باو تاسو سره ولي کې چای د غړو کې ما دا زیارت علاقه ده تاو دوی درده که برده چاره ایزه لنده شیاره ایلا جو پیتو نیسی بکنه دا جی دا کازم نه نسی داره دا جی تر برو نمیگه کرده پس مشتی کرده سر مسلمان چاوه مغار آسان ودارې میته تای په کونه کې ورېښې ولاله کوله نه